توفیق هم ورکړي، د ترجمو توفیق هم ورکړي، په قرآن تراو کې د ختم توفیق هم ورکړي. دلته الحمدلله د ترجمې ختم شوی دی او زه آخري دغه صورتونه د موقع په مناسبت سره چونکې شپه هم دا بیا چې کوم دی پېشمنۍ هم دی مختصر انداز کې د دې ذکر کوم او بیا تاسو ته چې کوم دی حاضرینو په جمع بیا په شریکه دعا وکړو. سورة الفلق او سورة الناس دا دواړه یو ځای نازل شوي دي. په اولني صورت کې د دنیوي آفتونو نه پناه غوښتل شوې ده او په دویم صورت کې د اخروي او د آخرت د مصیبتونو نه پناه غوښتل شوې ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل داسې بهر تشریف ویوړه، یو صحابي ورسره دی عقبه ابن عامر رضی الله تعالی عنہ. په دې کې داسې تیاره راغله، سیلۍ راغله، طوفان راغی، باران شو. حضور علیه السلام په هغې موقع باندې دا دواړه صورتونه ووایي، قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس. عقبه ابن عامر وایي چې حضور علیه السلام ما ته وفرمیل یا عقبه تعوذ بهما فما تعوذ متعوذ بمثلهما. ای عقبه ابن عامر ته هم دا دواړه صورتونه ووایه، ځکه د مصیبتونو د پناه دپاره په قرآن مجید کې نور داسې صورتونه نشته، نو ته هم د مصیبت په وخت کې او دارنګې دغه په وخت کې مصیبتونو غمونو په وخت کې دا دواړه صورتونه چې کوم دی هغه ډېر وایه. حضور علیه السلام یو صحابي ته وایي د آخري درې واړه صورتونو قل هو صورت، قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس، دا هم سحر هم درې درې ځله وایه، ماښام هم درې درې ځله وایه، نو یکفیک من کل شیء، د هر مصیبت نه به ستا دپاره دا چې کوم دی کافي. که سحر دی ووایې تر ماښام پورې به غټ مصیبت په تا باندې نه راځي، که ماښام دی ووایې تر سحره پورې به الله تعالی غټ مصیبت نه بچ کوي. لہذا دا چې کوم دی هر انسان دپاره ضروري دی. علما فرمایي چې انسان دپاره خوراک څښاک دومره ضروري نه دی چې دا څومره دا صورتونه ولا زیات ضروري دي. آخري صورتونه ډېر زیات چې کوم دی هغه وایي، ځکه خوراک څښاک خو انسان له صحت ورکوي، او چې دا صورتونه نی ویلي د باندې سحرونه جادوګان کله وشي نو دته بیا د خوراک صحت بیا خوراک ولا صحت هم نه ورکوي. لہذا د خوراک څښاک نو زیات ضروري دا دي چې دا دواړه صورتونه او د آخري درې واړه صورتونه هر سړی وایي او روزانه سهار هم وایي او ماښام چې کوم دی هم وایي. دې کې هم حضور علیه السلام باندې سحر او جادو شو، دا د هغې دپاره علاج دی. دارنګې بد نظرۍ دپاره علاج دی. خلک وي د فلاني سړي نظر لګي. نظر د بعضې علماو په نسبت باندې د سحر او د جادو نه زیات خطرناک دی، ځکه د دې اثر چې کوم دی هغه فوري د دې اثر کېږي او د دې اثر خطرناک. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې نظر دا انسان قبرونو ته رسوي او خان دیګونو ته چې کوم دی هغه رسوي. لہذا نظر د پاره هم علاج دی. سحر جادو کوډې منترې دا ټولو د پاره دا علاج دی چې کله انسان په اخلاص سره وایي، په کلکې عقیدې سره دا صورتونه وایي، نو الله پاک هغې د هر مصیبت نه الله پاک چې کوم دی بچ کوي. حضور علیه السلام باندې سحر وشه. حضور علیه السلام عائشې رضی الله عنها ته د هغې ذکر کړی چې زمانه خبره هېرېږي، د دنیا خبره به ته هېرېده، د دین خبره خو به ته نه هېرېده. لیکن حضور علیہ السلام تدا شکایت وشو. بیا یو ځل حضور علیہ السلام عائشې رضی الله عنها ته وفرمایل چې الله ما ته د خپل مرض علاج وښود. وی څنګه؟ بخاري شریف دویم جلد کې دا حدیث مبارک تفصیلي راغلی دی. حضور علیہ السلام فرمایي زه داسې ملاستمه، یو سړی راغی سر ته مې ودرېد، بل کس راغی خپو ته مې ودرېد، دا دوه فرشتې وي. یو فرشته بلې ته وایي په دې سړي باندې څه چل شوي، بله ورته وایي مطبوب ده باندې سحر شوی دی. وی من طبو دا سحر پې چا کړی دی؟ وی لبید ابن العاصم لبید ابن عاصم پې کړی دی. وی په څه کې کړی؟ وی فی مشتن و مشاطة و جف طلعت ذکرن، په مشت او مشاطه کې د حضور علیه السلام د سر مبارک ویښته او د ګیرې مبارک ګمس کړي شوي ویښته د یو یهودي غلام په ذریعه سره حاصل کړي. بیا د حضور علیه السلام د ګمس غاښونه چې کوم دی هم حاصل کړ. بیا د مومونه یو انسان جوړ کړ. بیا یو تار واغست، په تار کې 11 غوټې ورکړې، په هر غوټه کې د ګنډلو ستن و، په هغې باندې خپل جادو کوډې منتره چې کوم دی ووایي
او هغه تار د مومو د انسان نه ګیر چاپېره که کجوري په یو خوشه کې کېښوده او بنو زرق قبیله ورته وي د هغې یو کوي بیني زروان یا بیري زو اروان پای کې کېښوده د پاسه پې غټه غټه کېښوده تحت رعوفتن غټه غټه پې د پاسه کېښوده دا سحر او جادو ورته پکړې شو. حضور علیه السلام ته په دغه حدیث مبارک کې دا ټولې خبرې چې کوم دی ښکاره کړې شوې. نو حضور علیه السلام چې بیدار شو نو هغه درې صحابه کرام ځان سره ملګري کړي، حضرت علی رضی الله تعالی عنہ، حضرت زبیر رضی الله تعالی عنہ، حضرت عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنہ. حضور علیه السلام لاړ هغه ځای ته. حضور علیه السلام د کوی په سر باندې ودرې، صحابه کرام کوی ته چې کوم دی کوز شو او به وکته هغه به تکې زیړې شوي په لکه داسې وې لکه د نکریز اوبه کانها نقاط الحنا د سحر او د جادو د اثر د وجې نه بیا اوبې رالر کړې، بیا ګټه چې کوم دی هم رالر کړه، د هغې نه څیزونه راواخېسته، رسول الله وسلم ته چې کوم دی راوړه. حضور علیه السلام په هغې باندې دا دواړه صورتونه چې کوم دی هغه وویل. په اتار کې 11 غوټې وي، په دې دواړو صورتونو کې 11 آیتونه دي چې یو آیت به وي نو یو غوټه به چې کوم دی اس پړدل کېده. دواړه صورتونه پوره شو نو 11 غوټې اوس پړدل شوي. حضور علیه السلام بدن مبارک داسې پرانستلی شو کانما انشط من عقال، لکه یو سړي چا تړلي بیا چې کوم دی پرانیزي بدن یې چې کوم دی کولاو شي. حضور علیه السلام ته عایشې رضی الله عنها فرمایل چې دا سړی امت ته وښایه ځکه دې تا ته ډېر تکلیف درکړی. حضور علیه السلام ورته وفرمیل ما ته الله پاک صحت راکړه، زه نه غواړم چې زما د وجې نه چاته چې کوم دی تکلیف ملاو شي، هغې چې کوم دی هغه معاف کړه. حضور علیه السلام دا دواړه صورتونه امت ته مښودلي دي چې دا امت دپاره هم علاج دی. کوډې منترې او سحرونه جادوګان ټولو دپاره دا چې کوم دی علاج دی. کلک اخلاص سره ویل چې کوم دی پکار دي. کوډې منترې زیاتې شوي دي، سحرونه ناروا کار دی، دارنګې جادوګان ناروا کار دی، ګناه کبیره ده. بعض اوقات سحر او جادو انسان کفر ته چې کوم دی هغه رسی د الله پاک قرآن مجید په ګنده اوبو باندې یا دارنګ ګندګو باندې چې کوم دی هغه لیکي. نو دا سحرونه جادوګان دا بعض انسان کفر ته چې کوم دی هغه وباسي. دې وجه نه چې کوم دی ساحرانو جادوګانو پسې ګرځئ مه، بلکې چې کوم دی د الله کلام ته راشئ او د الله کلام په اخلاص باندې وایه نو الله پاک به تاسو چې کوم دی هر مصیبت نه الله پاک ستاسو حفاظت فرمایي. سحرونو نه، جادودانو نه، کوډو نه، منترو نه، بد نظرو نه. همدغه دواړه صورتونو کې همدا ښیي. بسم الله الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق. قل ووایه ای حضور علیه السلام زه پناه غواړم په رب د سبا باندې. فلق باندې فالق الاصباح د تیارو اوچوي پای کې سپین سبا راوخیږي ته فلق ویل کېدی شي. دې کې دې ته اشاره ده چې ای حضور علیه السلام تا باندې تکه توره شپه ده، په تا باندې سحر شوی، الله پاک به تا باندې سپین سبا چې کوم دی راولي. من شر ما خلق، د شر د هغه څیزونه چې الله پیدا کړي دي. ومن شر غاسق اذا وقب، د شر د شپې نه اذا وقب، کله چې دا شپه تکه توره شي. اذا اظلمه، چې شپه توره شي نو زهریله څیزونه ماران لړمانان غله ډاکوان قاتلان آپ کې روزي. نو دی وجه د هغې د شر نه چې کوم دی پناه غوښتلې شوې ده. یا غاسق په معنا د سپوږمۍ سره راځي. اذا وقب، کله چې د سپوږمۍ تندر ونیسي، لکه ترمذی شریف حدیث مبارک کې راغلی، حضرت عائشہ فرمایي حضور علیه السلام زما لاس ونیو، سپوږمۍ ته داسې اشاره وکړه استعیذي بالله من شر هذا فانه هو الغاسق. د دې سپوږمۍ د شر نه پناه غواړه. قرآن مجید کې چې غاسق ذکر دی نه دا سپوږمۍ چې تندر ونیسي نو دې ته هم چې کوم دی وایي. سپوږمۍ چې تندر ونیسي دا د الله د غصې او د غضب علامه ده. نو الله ته به پکې رجوع کوي او د الله نه به استغفار غواړي. یا غاسق په معنا د نور سره وقب چې کوم دی نور کله تندر ونیسي دا هم د الله د غضب او د غصې علامه ده. استغفار به وي او دارنګې لمونځ به کوي، الله پاک نه معافي غواړي دا د ګناهونو چې کوم دی هغه وجه. نو دی وجه نه ومن شر غاسق اذا وقب، د شر د شپې نه پناه غواړم کله چې دا شپه تکه توره شي. یا ومن شر غاسق، د شر د سپوږمۍ نه پناه غواړم اذا وقب، چې کله دا سپوږمۍ توره شي او تندر ونیسي. یا ومن شر غاسق اذا وقب،
د شر د نور نه پناه غواړم چې کله دا انور تک تور شي او تندر ونیسي نو د هغې د شر نه چې کوم دی هغه پناه غواړم. ومن شر النفاثات فی العقد، د شر د هغه پوکي کوونکو زنانو نه په غوټو کې. کمې زنانه چې په غوټو کې پوکي کوي یعنې سمانه کوډې منترې او سحرونه جادوګان چې کوم دی هغه کوي د هغې د شر نه به چې کوم دی هغه پناه غوښتلې شوې ده په دې کې. ومن شر حاسد اذا حسد، د شر د حسد کوونکي نه پناه غواړم کله چې دی حسد چې کوم دی شروع کړي. حاسد سړی د الله ډېر بدی شي، بغضي سړی کینهګر سړی د الله ډېر بدی شي، ځکه دی چې کوم دی د الله پاک په فیصله باندې چې کوم دی هغه اعتراض کوي. الله پاک ته وایي چې د فلاني سړي دا دومره مال دولت ولې ورکړې د ده نه واخله مال یې راکړه، نو دا د الله پاک په فیصله باندې اعتراض دی. نو دی وجه نه حاسد سړی، بغضي سړی، کینهګر سړی د الله ډېر چې کوم دی هغه بدی شي. حدیث مبارک کې راځي کله دا حاسد سړی، کینهګر سړی، بغضي سړی دی به چې کوم دی هغه موز هم کوي، روژې به هم نیسي، تلاوتونه ذکرونه به هم کوي، لیکن هغه به چې کوم دی خرابېږي د حسد په ګناه د وجې نه. ایاکم والحسد فإن الحسد یأکل الحسنات کما تأکل النار الحطب. ځان وي د حسد نه بچ کې، ځکه حسد او بغض ګناهونه نیکۍ داسې چې کوم دی ختموي لکه لرګي ته چې اور ورته کې او څنګه لرګی ختمیږي نو دارنګې دې سره چې کوم دی هغه نیکۍ هم ختمیږي. دې وجه نه د حاسد د شر نه چې کوم دی هغه پناه غوښتلی شوې ده. من شر حاسد اذا حسد. الله اکبر. بسم الله الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس، قل اوائے حضور علیہ السلام ز پناه غواړم برب الناس، په رب د خلکو سره، ملک الناس چې بادشاه د خلکو دی، الہ الناس معبود د خلکو دی، من شر الوسواس الخناس، د شر د وسوسې اچونکي نه، وسواس په معنی د موسوس سره وسوسه اچونکي یعنی شیطان، یا وسواس دا مصدر دی او دې ته حمل مبالغتن وایي د زید و عدلن د قبیلې نه د شیطان لکه بل کار نشته بغیر د وسوسو نه. نو وسواس دا معنی چې دا صرف وسوسه ده د شیطان، څه معنی چې د هغه بل کار نشته بغیر د وسوسو نه، د هغه د شر نه پناه غواړم. الخناس، خناس دې ته ویل کېدی شي چې دا شیطان حدیث مبارک کې راځي جاسم علی قلب ابن آدم اذا ذکر خنس و اذا غفل وسوس. کله چې د انسان غافلی نو دا شیطان د هغه په زړه کې وسوسې اچوي، او کله چې دا انسان الله الله یادوي نو بیا چې کوم دی دا شیطان دی چې کوم دی وسوسونه راروسته شي، دی راروسته شي. نو خناس معنی بار بار رست کېدونکي او پټېدونکي. نو من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، چې وسوسې اچوي د خلکو په سینو کې یعنی په زړونو کې، من الجنة والناس، که د پیریان نه که د انسانانو نه، یعنی شیطانان دوه قسمه دي، یو د پیریانو چې د جناتو چې هغه په نظر باندې چې کوم دی نه راځي د انسان په دې وینه کې داسې ګرځي یجري مجرى الدم، د انسان په وینه کې ګرځي او هغه ته وسوسې اچوي او په زړه کې ورته هم وسوسې اچوي. او یو د انسانانو چې کوم دی هغه شیطانان دي. د انسانانو شیطانان هغه کسان دي چې دوه کسه جنګي، دوه کسان، دوه قومونه، دوه کورونه، دوه قبیلې، دوه خاندانونه چې کوم دی هغه جنګي، دا چې کوم دی هغه د انسانانو شیطان دی. نو الله پاک وایي چې د دواړو قسم چې کوم دی شیطانانو د پناه غواړه، هم د پیریانو د شیطان نه، د جناتو د شیطان نه، هم د انسانانو د شیطان نه پناه غواړه. د انسانانو شیطانان هغه همي چې هغه قرآن مجید کې او د الله په دین کې وسوسې پیدا کوي، شکوک شبهات پیدا کوي، د خلکو عقیدې خرابوي، د خلکو عملونه چې کوم دی هغه خرابوي. دا هم چې کوم دی هغه د انسانانو چې کوم دی شیطانان دي. ډېر خلک داسې دې دپاره مقرر دي د انګریزانو، یهودیانو، عیسایانو له طرفه چې هغوی په دې دین کې چې کوم دی هغه شکوک شبهات پیدا کوي، اعتراضات پکې چې کوم دی هغه پیدا کوي. نو هغوی چې کوم دی دا د انسانانو شیطانان دي. شیطان همیشه کوشش دا دی چې انسان گمراه کړي، ځکه الله قرآن مجید کې وایي چې دا ستاسو دشمن دی.
نو شیطان په دشمنی باندې فتخذوه عدوا دشمن سره سړی څنګه سلوک کوي دارنګه شیطان سره د سلوک کوي. دشمن خو د انسان بدی شي نو په کار دار چې شیطان هم د انسان چې کوم دی هغه بدی شي او د شیطان په لمس باندې او وسوسه باندې یو کار چې کوم دی نه کوي او ځان د هغې نه بچ کی. الله قرآن مجید کی شیطان ته ویلي شیطان قسم خوړلی زه به دا ټول مسلمانان ګمراه کومه. نو الله ورته فرمایي ته چې کوم دی واجلب علیهم بخیلک ورجلک وشارکهم فی الاموال والاولاد. اے شیطان ته خپل پوره زور لګوا سواره شیطانان دې هم راوله پیاده شیطانان دې هم راوله دا مسلمانان گمراه کولو کوشش کوا. خو ان عبادی لیس لک علیهم سلطان چې کوم زما بندگان یو ستا په وس نه رسیږي او هغه به د الله پاک په پناه کې وي او د الله امداد به هغې سره چې کوم دی هغه وي او چې کوم ستا چې کوم دی هغه د بندگان دي او ستا په لمس چلیږي نه به ته چې کوم دی ګمراه کولی شي. دې وجه د شیطان د لمس نه زیات ځان ساتل پکار دي. خصوصا رمضان مبارک کې خو غټ شیطانان چې کوم دی هغه تړلی شوي واړه شیطانان چې کوم دی هغه کولاو وي. بعض انسان چې کوم دی هغه شیطان هغه ته د شیطان ضرورت نه وي ځکه هغه دومره چې کوم دی هغه خرمستو کې وي او دومره ګناهونو کې چې کوم دی د هغه زندگی تیریږي چې هغه انسان بیا چې کوم دی شیطان ته ضرورت نه وي. خو لیکن د هغه په زړه کې داسې خیالات راځي د ګناهونو خیالات راځي د بل ته د نقصان رسولو چې کوم دی خیالات چې کوم دی هغې کې راځي. نو داسې حالاتو کې انسان چې کوم دی الله پاک ته پوره توجه چې کوم دی پکار ده. خصوصا رمضان مبارک کې دا کم وباګانې راغلي دي مصیبتونه راغلي دي نو الله ته توجه پکار ده. د رمضان مبارک چې کوم دی میاشت کې خصوصا د روژه ماتي وخت کې او د تهجدو په وخت کې روجه په خولې باندې دعاګانې قبلېږي. الله پاک د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژبه مبارک باندې بار بار د هغې ذکر چې کوم دی هغه کړی دی. موږ غفلت کیو دعاګانې نه غواړو استغفار زموږ کې نشته. الله فرمایي تر څو پورې نبی علیه السلام تر څو پورې ته به د امت کې موجود دي باندې به چې کوم دی عمومي بلا او مصیبت نه راځي. وما کان الله معذبهم وهم یستغفرون. خلک چې کله استغفار غواړي د عمومي نقصان او بلاګانو مصیبتونو نه به الله بچ کوي. نن د استغفار کمې دی د خپل چې کوم دی ګناهونو توبه چې کوم دی هغه موږ نه وباسو. حالانکه استغفار کې څومره فایدې دي. حسن بصري رحمت الله علیه ته یو سړی راغی ویا حسن بصري رحمه الله وی زړ چې کوم دی ډېر ګناهګار یم وی استغفار وایم. بل سړی راغی وی زما چې کوم دی هغه باران نه کېږي نو استغفار وایا. بل سړی راغی زما مال دولت نشته وی استغفار وایا. بل سړی راغی زما زامن نشته وی استغفار وایا. بل سړی راغی زما پټې او جایداد نشته وی استغفار وایا. بل سړی راغی زما پټې او جایداد شته خو اوبو تنظیم را سره نشته وی استغفار وایا. چا ورته وی چې د هر څه دپاره استغفار وی نو هغه وی چې ما خو د ځان نه دی ویلی بلکې دا خو د الله په کلام کې ما چې کوم دی د هغې نه ویلی دي. فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا. فقلت استغفروا ربكم استغفار د خپل رب نه چې کوم دی غواړئ د خپل ګناهونو مغفرت غواړئ نو انه كان غفارا الله به ستا ګناهونه معاف کوي. ويرسل السماء علیکم مدرارا باران به په ټیم په ټیم په شبو شبو پتا باندې کېږي. ویمددکم باموال الله به مالونه درکوي وبنین زامن به درکوي. ویجعل لکم جنات جیداد او پټې به درکوي. ویجعل لکم انهارا د هغې دپاره به د اوبو انتظام هم کوي. حضور علیه السلام فرمایي رمضان مبارک کې استغفار ډېر زیات وایي. دا چې کوم مصیبتونه راځي دا زموږ د چې کوم دی ګناهونو د وجې نه ده. نو ګناهونو نه چې استغفار وغواړي نو مصیبت به الله پاک چې کوم دی هغه دفع کوي. نن استغفار چې کوم دی هغه کمې دی دې وجې نه بلاګانې په امت راځي وباګانې په امت چې کوم دی هغه راځي. خصوصا د دغې پناه په موقع باندې زموږ حضرت بابا جي صاحب رحمت الله علیه به فرمایل چې تاسو چې کوم دی په دې کې روزانہ 280 پیری سلام قولا من رب الرحیم
دا چې کوم دی وای او 301 او یا ځل یا سلام او چې کوم دی هغه وای نال څوک چې روزانه دا وای الله پاک به دا وبانا او دې مصیبتون او دارنګ چې کوم دی د مرضون نه به الله پاک چې کوم دی دا کې 280 ځل سلام قولا من رب الرحیم او 301 او یا ځل یا سلام او وسره 2 رکعات نفل کول په دغه مقصد باندې چې الله دا مصیبت ختم کی دا وبا الله لري کی دا مرضون الله پاک چې کوم دی ختم کی چې کله الله ته رجوع شي او الله نه سړی غواړي نو الله پاک به الله چې کوم دی مصیبتونه لري کوي دا هو صرف د مولیانو په چې کوم دی په دعاګانو بیا یوازې نه کیږي نه د تبلیغ والا حضراتو په دعاګانو یا د بزرګانو اولیاء الله او د نیکانو په دعاګانو یوازې نه بلکې دا قوم من حیث القوم ټول الله ته رجوع کوي تو بتایب کی با نیکان ټول او بدان ټول نارینه زنانا الله پاک ته رجوع کین الله پاک به آفتونو مصیبتونو چې کوم دی لرې کوي خصوصا رمضان مبارک کې چې موږ الله ته رجوع نو کو نه کلمه چې کوم دی انسان چې کوم دی رجوع کوي دا 100 ورځې کې 50 رفت در خوابي مگر یې 5 روز دریابي دا ډېر کلونه چې کوم دی موږ باندې حسد تیر شو په غفلت کې چې کوم تیر شو شیخ سعدی رحمه الله فرمایي کدا 100 ورځې د انساني نو دا خو دې پکار راولي په دې کې هو الله پاک چې کوم دی هغه رضا کی الحمدلله دلته چې کوم دی د ترجمه ختم هم وشه دارنګه تراو کې چې کوم دی ختم وشه نو څومره ثوابونه انسان له الله چې کوم دی ورکوي من قرأ حرفا من الكتاب فله به حسنه چا چې یو حرف د قرآن نه ولست یو نیکی ده یو نیکی ده الله په دربار کې والحسنه بعشر امثالها یو نیکی ده الله په دربار کې په لس چند باندې ده یو حرف باندې الله پاک لس ثوابونه د انسان ته ورکوي یو حدیث مبارک کې دغه تفسیر راغلی دی امام نسائی رحمت الله علیه د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ اثر ذکر کړی یو چې یو حرف باندې لس نیکه د هغه انسان د پاره چې مازنه بهر په یادو باندې د بیو د سه په حالت کې قرآن مجید وای نو یو حرف باندې لس نیکه د هغه د پاره دی چې مازنه بهر د اودس په حالت کې قرآن مجید وای نو یو حرف باندې الله پاک هغه ته 25 ثوابونه ورکوي کمانځ کې دننه وای او پناست باندې تلاوت کوي نو یو حرف باندې الله پاک 50 ثوابونه هغه ته ورکوي کمانځ کې دننه تلاوت کی او په ولاړه باندې تلاوت کوي نو یو حرف باندې الله پاک 100 ثوابونه د انسان ته ورکوي حدیث مبارک کې را دي 3,22,601 او یا حرفونه دي قرآن مجید کې د عبد الله ابن مسعود النشمار مطابق نو چې دی له چې کوم دی په سلو کې ضرب ورکې دا بډيري او دا یو حرف باندې 100 ثوابونه دا هغه صورت باندې چې کله سړی ځان له ولاړی په مانځ باندې او په ولاړې لولي او چې کله جمع سری داغه ثواب بیا نور هم زیات دي د جمع موز د ځان لمازنه یو په 25 یا یو په 20 زیات دي نو ثوابونه نور هم چې کوم دی هغه زیات شو او بیا دا حاله چې کله سړی په رمضان مبارک کې نه یو چې په رمضان مبارک کې بیا نورم داغه ثواب زیاتېږي ځکه د عام اعمال چې سړی بل وخت کې یو په رمضان مبارک کې نو دا یو او یا باندې ثواب زیاتې حدیث مبارک نه معلومیږي کنه نو بیا به نورم زیات ثوابونه چې کوم دی هغه شي الله دې دا ټول ثوابونه ستاسو ټول عمل نامو کې او زموږ ټول عمل نامو کې درج کړي ختمونو باندې الله پاک ثوابونه ورکړي په هرمونو ثوابونه چې کوم دی ورکړي نو استغفار وای تلاوتونه کوي ذکرونه کوي عبادتونه چې کوم دی ها کوي درود شریف کثرت سره چې کوم دی هغه وای زمونږ حالتا جمعې ورځ باندې درود شریف تقریبا 1 لاکھ چې کوم دی زله ویل کیږي مونږ چې کوم کسان ته یاد کړو دلته لکه مولانا عرفان صاحب دی الله دې خصاتی دا نور علما دي او زه پسې نا چې ما میاش د مخ کې دای چې کوم دی اندازو لګول ټول خو چې کوم دی ماته نه دی ملاو شوی خو چې کوم چا ملاو شوی دی دا تقریبا 20 کروڑ نه زیات چې کوم دی هغه درود شریف ای چې الحمدلله ویل دي ما اوس دې دور ته بیا ویلي چې رمضان مبارک کې خصوصا د درود شریف نورم اهتمام وکړي او بیا اختر نه پس چې کوم دی هغه بیا موږ تبا دای دغه راکې نو دا به چې کوم دی هغه یو شوق پیدا شي او ذوق پیدا شي مشران موي کشران موي نارینه موي زنانم موي واړه وي الله پاک به دا مصیبتونه ختمي روزه کې چې کوم دی دا درود شریف استغفار دا ټول دا غي د پاره چې کوم دی علاج دین الله دې تاسو د ټولو رضا شي
دا ختم د تراو د هم الله قبول کی دا ختم د ترجمه د هم الله قبول کی مولانا معراج الحق صاحب مولانا محمد عرفان صاحب دارنګه چې کوم دی دلته ناس علماء کرام دی الحمدلله ملګرو د بیعت مولوی سے وہی ملګری د بیعت چې کوم دی خواهش کی نو بیعت چې کوم دی د مقابله سیده چې کوم کسان بیعت کول غواړي نو زبا الفاظ وهم تاسو سره الفاظ وایي او رسو بیا مصافحه وشي نه مصافحه بل دغه مصافحه په قائم مقام شي بیعت مقصد دا دی چې سړی دیندار شي د الله پاک یاد وته چې کوم دی راشي د مرګ یاد راشي شریعت باندې عمل چې کوم دی شروع کی او د بيدینین او د ګناهونو نزان چې کوم دی بچ کی دغه واحد مقصد دی د بیعت کولو الله پاک دې موږ تاسو ټول اصلاح کی او د نیکو اعمالو توفیق دی الله تاسو موږ ټول ته نصیب کی ګناهونه دی الله د صحیح توبه توفیق الله ټول ته چې کوم دی نصیب کړي زما الفاظ ویم کم کسان چې اراده یې د هغې د بیعت نه هغې به بیا وروسته الفاظ چې کوم دی وایي او بیعت به انشاءالله د هغې د غشي طریقه به ته چې کوم دی ښایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم فمن نكث فانما ينكث على نفسه ومن اوفى بما عهد عليه الله فسيؤتيه اجرا عظيما صدق الله مولانا العظيم لا اله الا الله محمد رسول الله تاسو نشته لائق د عبادت مگر یو الله پاک دی او محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی مونږ ایمان راوړی په الله پاک باندې الله پاک پر رسولانو باندې الله پاک په کتابونو باندې الله پاک په فرشتو باندې په ورځ د قیامت باندې په تقدیر باندې مونږ توبه وباسو د هر قسم گناه نه الله زمونږ توبه قبول کړي مونږ نیکانو بندگانو کې شامل کړي مونږ کلکه اراده کوو چې آینده به فرائض واجبات سنن مستحبات پورا ادا کولو کوشش کو الله پاک دې موږ ته توفیق نصیب کړي په دې الفاظو باندې بیعت کو په سلسله چشتیه مبارکه کې الله دې قبول کړي دیکھیے مبارک شه ټولو دا استغفار درود شریف اوله کلمه او درېمه کلمه دا سلسله سار ویل دی او سلسله ماقام استغفار چې چا د کم یادي استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه کداغه چاته یاد دي نه استغفر الله شان دادی وي بل استغفار دی یاد کی درود شریف د مانزره درود شریف ډېر بهتر دی او کدا وګدي او ټیم په لګي نو واړه درودونه چې کوم نشته مختصر وصلی الله علی النبی الامین صلی الله علیه وسلم دا چې کوم درودونه شته اوله کلمه یعنی پورا لا اله الا الله محمد رسول الله درېمه کلمه سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا به چې کوم استغفار درود شریف اوله کلمه او درېمه کلمه سلسله سحر او سلسله ماقام دا چې کوم دی وایي فارغ اوقاتو کې چې کوم دی سړی درود شریف وایي که اودسي وي او که نه او درود شریف په یادو باندې چې کوم دی ویلی شي نو دا هم چې کوم دی دغه او یو سپاره تلاوت چې کوم دی تاسو خامخا دا په ځان باندې چې کوم دی دا کې ځکه بزرګان دین تلاوت چې کوم دی هغې په برکت سره انسان ته الله پاک په درجاتو کې ترقي چې کوم دی نصیب کوي د الله کلام کې هو ډېر ثوابونه دي نه او چا نه پټ نه دي دې طریقې سره چې کوم دی راکي هره جمعې زمونږ
کلی په جماعت کې هلته درود شریف ختم ومي او ماهانه چې کوم اجتماع په میاشت کې یو ځل ومي دا ملګري بیا هغې نه خبرېږي نو کم کسان چې بیا هغې له راتلی شي نه هغې له هم راتلی شي او یعنی چې چاته فراغت وي او دارنګې چې کوم دی د هغې نو هغه راتلی شي بیا او دغه طریقې سره تاسو چې کوم دی جاري ساري وساتئ انشاءالله. الله دې تاسو مونږ ټول لره ذکر توفیق الله نصیب کړي، خیرونه برکتونه دې الله ټولو ته ورکړي او الله پاک دې چې کوم دی هغه دا ختمونه د تراو خپل دربار کې قبول او منظور کړي. څومره ثوابونه چې الله مقرر کړي دي الله پاک دې ستاسو ټولو عملنامو کې درج کړي. د ترجمه وشوه ډېر محنت دی علماء کرامو چې کوم دی وکړه په دغې اداره کې نارینه زنانه د هغې نه استفاده وکړه او فایده یې حاصله کړه. الله پاک دې ټول مونږ ټول په قرآن مجید باندې پوهه کړي او الله پاک دې ټول چې کوم دی مونږ ته د قرآن مجید باندې د عمل توفیق چې کوم دی الله پاک چې کوم دی نصیب کړي. بیماران دي چې کوم دی ذکر کړي دي وختي دي نمونه وام اوس د حاجي محمد خان صاحب او عمر زمان صاحب داود اقبال یعقوب محمد عمران دا څه بیمار دي بیماران ته دعا وکړئ چې الله هغې ته شفای کامله نصیب کی، صحت کامل الله نصیب کی، ټول بیماران الله جوړ کی، مرضونه آفتونه الله ختم کی. یا شافی الامراض اشف مردانا مرض المسلمین عذب الباس رب الناس واشف انت شافی لا شفاء الا شفاءک شفاء لا یغادر سقما. الله ټول بیماران جوړ کی. د بعضې کسانو داود اقبال یعقوب سے محمد عمران دارنګې نور څوک نارینه اولاد د هغې نشته دعا ورته وکړئ چې الله پاک هغې ته نارینه اولاد حصه الله وکړي، نر فرزندان ورته الله ورکړي او الله دا مشکل د هغې اسان کړي، دا پریشاني د هغې لرې کړي. ټول څوک چې د چا نارینه اولاد نه نارینه اولاد دی الله هغې ته نصیب کړي. صابر رجی صاحب هم بیمار دی، خورشید مولوی صاحب والد صاحب دا دعا وکړئ چې الله علم صحتونه نصیب کړي. الله پاک ټول ته ډېر زیات خیر ورکړي، پریشانۍ ختم کړي، مشکلات الله آسان کړي او الله پاک ستاسو زموږ د ټولو نه الله رضا شي او الله زموږ د خپل رضا زندگی د شریعت مطابق زندگی تیرولو توفیق نصیب کړي. کورونو کې الله څومره پریشانۍ دي، بیماران کورونو کې پراته دي، هسپتالونو کې دي، مرضونو آفتونو باندې دی الله ټول بیماران جوړ کې. کوم وفات شوي دي الله د هغې مغفرت نصیب کړي. او سلمان تاثیر صاحب مولانا صاحب ملته موجود دی، د یې والد صاحب د روژې نه مخکې وفات شو. دعا ته وکړئ چې الله پاک هغې له درجات عالیه نصیب کړي، مغفرت تامه کامله نصیب کړي، دوی ته الله صبر نصیب کړي او د هغې برکات الله په دوی باندې کړي. ټول مردگان د اهل اسلام الله وبخي او الله ټولو ته په خیر پیښ کړي او الله پاک موږ ټول له خپل رضا زندگی نصیب کړي. آفاتنا بلیاتنا نقصاناتنا شرورنا فساداتنا الله د ټولو حفاظت وکړي، مرضونه آفتونه الله د ټولو حفاظت وکړي، وباګان او بلاګان الله د ټولو حفاظت وکړي. الله دا صبر خلق ناست دي وختي راسې ناست دي الله د دې چې کوم دی کاروبارونو کې مالونو کې اولادونو کې ډېر خیر برکات نازل کړي، کورونو کې خیر برکات نازل کړي، اولاد کې خیر برکات نازل کړي. الله دوی کامیاب کړي، د دې بچي کامیاب کړي، بچي الله نیک عمل صالحان قرآن خوانه کړي، الله دا اداره کامیابه کړي، دا مدرسه کامیابه کړي. الله دې ډېر زیات فیوزات برکات علمی انوارات هل طرف ته خواره کړي. مولانا معراج الحق صاحب او د هغې د ملګرو دا محنتونه او څوک چې ورسره جاني مالی خدمات کوي الله دې ټول خپل دربار کې قبول منظور کړي او الله دې ټولو نه رضا شي او الله پاک دې ټول ضروریات د غیبونه الله پوره کړي او الله دې دین عظیم مرکز وګرځي او ډېر فیوزات دې ته الله خواره کړي. ټول مدارس اسلامیه دي، ټول دینی مدارس ته الله دې کامیاب کړي او الله د مدارسو د مساجدو مراکزو خانقاهونو علماء او طلباء او عامة المسلمین الله حفاظت فرمایي. دا څومره خلک راغلي د دې په زړونو کې الله څه سوالونه دي څه حاجتونه دي الله ته په عالم الله د ټولو حاجتونو ترسره کړي. دا بابرکته موقع ده، د قرآن مجید د ترجمې ختم هم شوی دی، تراوح هم ختم شوی دی، رمضان مبارک چې کوم دی هم دی.
लिहाजा दा टोल च कम ने हगा सआदतुन र जमदी और द ख़त्मुन प मुक़ाबानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु फरमाए दुआगान कबली की सहाबे किराम ब ख़त्म को बे खलक रा जमा करोवी दुआ बे कौली बदे वक्त दुआ कबली की न अल्लाह पाक दा रागली खलक सुमर चिदी और दी च कम ने अल्लाह सवालू न कड़ी दी उस दुआगानी रदी दी अल्लाह टोलो टोले दुआगान कबूल के और मंजूर के टोल हाजतों ने पूरा के टोल मुश्किलात अल्लाह आसान के टोल परेशान अल्लाह ख़त्म के ज़िंदगों के बरक़ात नाजिल के ज़वानों के बरक़ात नाजिल के कुरून के बरक़ात नाजिल के ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन नस्अलुका मुजिबात रहमतिक व अज़ाइम मग़फ़िरतिक वल्गनीमत मिन कुल्लि बिर वस्सलामत मिन कुल्लि इस्म ला तदा लना ज़म्बन इल्ला गफ़रता वला हम्मन इल्ला फ़र्रजता वला हाजतन हिय लक रिदन इल्ला क़ज़ैतहा या अरहमर राहिमीन अल्लाहुम्मा अहसिन आक़िबतना फ़िल उमूरि कुल्लिहा व अजिरना मिन ख़िज़्यि दुनिया व अज़ाबिल आख़िरह अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसना व फ़िल आख़िरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। जज़ाकल्लाह।